أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين سورة تکویر ابتدانا د قیامت دولس حالتونو سا د قیامت نمخ کی او سرستو بیا شواهدو په صداقت د رسول او د کتاب زجرو منکرینو د قرآن او د رسول تا نمخ کی آیتونو کی خبر دا وکړه چې وما صاحبکم بمجنون ستاسو دا ملګری سلیونه نه دی چې دا عرص پر خود دی یو لګیا دی تاسو توحید ترابلی کتاب ترابلی تاسو دین ترابلی تاسو د شرک نه منع کوي په دې باندې د خلکو دشمنی په سر اخلي نو دې سلیونه خو نه دی لیونی د دنیا په سود او زیان باندې نه پويږي نه کاغه یو کار کوي ریوي خو نه پويږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه بشانته خو نه څوک مخکې پیدا شوی دی او نه ورستو پیدا شي داغه مثال خو په دنیا کې نه پیدا شوی دی او نه به پیدا شي رسول الله صلی الله علیه وسلم په بارکی دوستان سکه چې دشمنان هم د دې قائل دي چې داغه بشانته سګنشتي رستو خلقم پاغه دور کې هم لیکن صرف دغه یوې وجینا اگر رستو هم راشي مخکې خبریم تیری شوی دي دا خلق چې دشمنی کوي نو څه وجه باندې کوي سورته بروج کې ووي مخکې درېزه تیر شي دي وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد دا خلق بد نه غني مگر دا خبره چې دا وایي چې الله یو دی الله هر څه کوي سورۃ مومن کې ویلو سورۃ حج کې ویلو داغه نمخ کې ویلو دا خلق چې سکین د دې وجه نه کوي چې دی وای ګور هر څه الله کوي او اکبر الابادیوں وہی رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے اللہ کا اس زمانے میں دیکھو پدے زمانے کے دا اللہ نو مخلی وہی اللہ یو دے اللہ سے کولے شی صرف پدے بانے رپوٹنا کئی بل صد دلیل
بل څه کمزوري د خلکو ته نه د پلاس نه ورغلی چې یو سړی په یو ځای باندې ګوته کیږي چې نه دې کې دا نقصان تا کیشتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله صفا ډېره کې باندې ودرېدو نو خلکو ته خپل یو صادر خور کو د سلويختو کالو، زما د سلويختو کالو دا زندگی دا ژوند دی، پدې کې کم ځکه تاسو ته د اعتراض ځخکاری دومره زمانہ ما تاسو ته کې تیر کړلا. هل وجدتمونی صادقا او کاذبا، تاسو زه رښتینی مونږ دلم که دروغجن. سده اعتراض شته ټولو په یو جب باندې وي، په یو आवाज باندې وي جربناک مرارا، منګه پتا باندې بار بار تجربه کړلی چې ستا موږ یو غلطی راونه سو یو دروغ راونه سو. فما وجدنا فيك الا صدقا، نو موږ په ټولو کې تنه مونډله مگر رښتونه، هر یو کې موږ ته رښتونه مونډله. څه اعتراض یې رښتي لکه رستو رسول الله صلی الله علیه وسلم زخدا چې دا سه مسله ده نو قولوا لا اله الا الله تفلحوا. ایو ته رستو ویلو اولی هغه قاعده کړلی په دې باندې چې زما سلويخ کال ژوند څنګه تیر شوه دی، قاعده کړی دی په دې باندې کزه تاسو ته دا وایم چې د دې ډېر کینا اخواتا تاسو باندې یو کافر حمله کوي، یو لخر تاسو باندې حمله کوون کړي، تاسو به خبره اومه نه کنا. هغه دا خبره وکړه چې ستاد جبې نه اوزي منګ به منو، اگر چې منګ ګورو منګ ته په نظر ناراضي، خو چې ستاد خپل نو وته رښتیا وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې ابتدایي وحی راغله ورقه ابن نوفل وته ویلو زه بوډا یم، کاش زه ژوند زه ځوان وې او ما ستا امداد کړوې، ستا په دعوت کې ستا په تبلیغ کې ما ستا امداد کړوې. او بیا خاص کر په هغه وخت کې چې دا خلک بتا د کلی نو باسي، په هغه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم په حیرانتیا باندې دا خبره کوي او مخرجیهم ولې دا ما وباسي، دی خو ما ته صادق و یامین وای زما ډېر معترف دي، دی ما وباسي. او یو چا چې دا خبره کړله نو هغه خلکو په قلار نه پرې خو ده، خو کاش چې زه ځوان وې چې ما ستا امداد کړوې نصر مؤزراوي. چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دومره حالاتو الله رب العزت وی وما صاحبكم بمجنون، ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ندے استاسو دا ملگر سلیوانے وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، او یقناً لدل دے پیغمبر جبریل علیہ السلام لرا دغی استازی لرا بالافق المبین پا کنارو کارا باندے. وما هو علی الغیب بظنین، او ندے دے پا غیبانے تحمتی، سوچ دتا غیب دان وینو دا پہ تحمت لگئی. اب بعض واقعات ډیر شی واقعات تی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا غي پته نه ولګې دي، پته وته نه وا ولی غیب باندې نو پوها، نو سوچ وته غیب دان وای نو دا په تهمت لګئی. دویم دا د ما هو الغیب بظنین، او نه دې په غیب باندې د غیب په خبر باندې بخل کوونکې.
دے بخل کون کے نہ دے کم وہی چی راضی دا اللہ طرف نا سویلے کی یہ نو دے اگر رسائی پاتی کئی نا سمرا خبر راغل لی ٹولی رسول لی اب دے مائیں پرن خبر شوئی وا چی دغا سڑے غٹ درو جن دے چی آغداوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سبازی خبر ہے یو خبر آئی یو مسئلہ زان سر پاتی کرلا غیر نا دویلی دغا سڑے غٹ درو جن دے بولے اللہ رب العزت ہم دے گواہی کئی صحابہ کرام ہم دے گواہی کرلا اور اس تو یو سڑے راضی چے حق دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خلافتو آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا علی دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یری دا وجنا بیان نکو دروغ وئی شتے بگی خبری پکی دا غسی خلق لگیا دی وئی کئی لیکن دروغ وئی تیرے خبری دی ویلے کی گی لیکن دروغی وما هو علی الغیب بظنین ندے پا غیبان دے بخل کون کے دا غیب پا خبرون مانے چی دا غیب خبرون دل راشین و آغازان سر پاتی کئی نا پا غیبان دے بخل کون کے ندے وما هو بقول شیطان الرجیم و ندے دا قرآن کریم قول خبر دا شیطان رٹ لی شوی دا شیطان خبر ندا شیطان دیتا نزدے کے دے نشی شیطان چکلا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دراتلو خبر شوا شیطانان پا آسمان بائیں برشو دیو مکی آسمان تا خطل آل تا بکی ناستل دا ملائکو خبر بیں اورے دیں سورت جن کی تیرشیو مکی سورت احقاب کم تیرشیو نورو سے نکم تذکر رازی کلوی رجوما للشیاطین دا شیطان پیوشتے کی آل تا کیوے وی منگا وس اسمان تمخی و منگا خطو وکننا نقادو مقاعد للسمعی فمن یستمع الان یجد له شهابا رصدا مخی و منگا کے ناستو وستی حالتا کہ زو کینو نو شغل تیار ولاڑا دا کلوی حارسن شدیدہ کلکا چوکی داری دا حالتا کہ چوکی داران ولاڑ لی انپری دی اللہ رب العزت زیب زیبان دا خبر ہے کہ انہم عن السمع لمعزولون دی دا آغا زید خبر دا اوریدونا لر ساتل شوی دی قرآن کریم نلر ساتل شوی دی آغا ملائک کو خبری نشی اوریدے سورۃ شعراء کی ویلیو وما هو بقول شاعر شاعر خبریم ندی دا شیطان خبریم ندی آلتا کی ویلیو او ستاستو نخیم علا من تنزل الشیاطین چی شیطان پچا باندے رازی دا چی رازی نو علا کل افاکن عصیم ہر آغا سڑی باندے رازی چی آغا دیر غٹ درو جنی گناہگاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود طول نصیحت رشتون صادق دے امین دے آتا شیطان نے ذکر دے نشی ہر انسان سر شیطانان دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شیطان پر انسان پر بدن کے دیسی گرزی لکا سنگا چی وینا پر بدن کے گرزی وینا چکر لگئی یا دا وینی رگون دے پر وینا کی دا وینا پر بدن کی چلی گی دا سیدھا شیطان پر کم چلی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چھے شیطان دے نا یو شیطان دے یو دا ملائکو ندی نو دا ملائکو آغا سریتا نیغل آرخی خل آرخی یو شیطان چی دین آغا بدل آرخی ہر انسان سر دی صحابو تپوس کو استا سر یا رسول اللہ اگر یا ما سلم دی خوان آغا اسلم زل آغینا بچ ساتلے شویل یا اسلم آغا شیطان چی دے زمان آغا مسلمان شویل دیں فلا یامرو الا بالخیر ناغما تا خبر نو خبر نشی کولے مگر دا خیر خبر رکی خواہ شیطان جن ایو شیوے وہ چی کم پا کی شیطانی کئی نو آغا شیطان دے و کم چی مومن دے جو آغا جن دے خواہ نو شے یو دے قسم یو دے خواہ مسلمان دے یو مسلمان دے انسان
انسانان ډیر شي دي نو په انسان کې سم مسلمانان دي او سم کافر دي کا نو دغه سي جناتو کې سب مسلمانان دي او سب کافر دي کم چې مسلمانان دي ناغي ته جنات وي او کم چې کافر دي ناغي ته شیطانان وي وما هو بقول شیطان الرجیم نه دا شیطان خبر دا شیطان رټلی شي فاین تذهبون تاسو چرته زید دینا اے قران کریم نو تاسو چرته زید چرته تختی دا تاسو د شیطان خبري منئ قرآن نہ تختی ان هو الا ذکر للعالمین دا مگر پندے دا پار دا عالم دا قرآن کریم دا ټول عالم دا پار پندے دا غی پار نصیحت تے واز دے چا دا پار دے لمن شاء منکم ان یستقیم دا غا چا دا پار چ غواړي تاسو نه چا غدي پسې دلار روان شي چا غدي قرآن کریم ما روان شي قرآن کریم باندې عملو کی قرآن کریم پسور ما چا سړی رانه سینه داسې کوا کینا داو ازدکا واورا عمل پیوکا پسور نه کوي عالمن شاء منکم یستقیم پن आवाज او نصیحت ته دا چا د پاره چې غواړي تاسو نه چې هغه دی پسې د لار روان شي سیده لار باندې تل غواړي نو داغي د پاره دا قرآن کریم پند دی او چې څوک نه اخلي هغه د پاره د خلک وي د شګو غټ پند دی لمن شاء منکم یستقیم دا هغه چا د پاره چې غواړي تاسو نه چې هغه دی پسې د لار باندې روان شي الله رب العزت دا دین سپک نه دی ښا دا دغه سي الله گزاري نه وای اخلي سوچ اخلي وای نه نه هغه چاله ور کوي چې تړپی هغه ته نصیب کوي ښا چې اوسره وته کینی نه یو سړی وینا یو سړی اورینا هغه ته نصیب کیږي دیو جن باز خلک وای زما خوش پېته کال از نو تیر شو او یا کال می تیر شو اتیا کال می تیر شو دا خبر خو چې دما دی وای قرآن ته هوته نه کینی چې قرآن ته کې ناشته نو ته د مسلې نه خبرې دی ته چې عالم ته کې ناشته نو ته خبرې دی ته چې تبلیغیانو ته کې ناشته نو ته خبرې دی جا ته کینی نو ته وس خبر شي لمن شاء منکم یستقیم د سړی پسړه کې انابت پکار دی زکه ویل من دا قرآن کریم ہدایت تے چا پار لمن القى السمع وهو شهید چاغه کې ناس بدن هم دلته کې دی او سړی هم دلته کې دی القى السمع وګي دلته کې خو پسړه سره د ناس ته دا څنګه چې سړی بدن می دلته کې دی او سړی بهر په بازار کې دی او عربی کې وایي جسمی ها هنا قلبی لدیکم بدن میں دل دگی دے خسلم استا سر دے ہوئی اس لئے کی دل دگی خبر رازین مسئلہ سڑے واوری پیو خود ماں ارالا وہ بلبانی ہوا تھا پیدا نہ کی لمن شاء منکم یستقیم غختل پکار دی د دین سره من محبت پکار دی داغی سره داغی لٹھیم ور کول پکار دی ٹیم تا نہ ورکیں ٹیم نہ باسی سلی رش گھنٹی دی پدے کہ 10 منٹ نشي وسته پاو سات نشي وسته 15 منٹ 10 منٹ نشي وسته دې څنګه نصیب کیږي ښا ادمه تبلیغان نو وای کله چې تاسو غش کې لاړ شي او سره را پانشي یو سره د خبره ادب ونه کی اغل بداوت نه ورکه ولې دا دین سپک خو نه ده دا وسه ته گزارې لمن شاء منکم یستقیم دا چا پار چغواړي تاسو نه چې هغه د پسیدلار روان شي نو سوچي سیدلار غواړي نه الله پسیدلار بیاي چې سیدلار باندې تل نه غواړي نه پسیدلار باندې نشیتله الله یې نه بیاي الله د پسور باندې پړنا چې زرا ازا راکاږي نه راکاږي الله وما تشاؤون الا يشاء الله او نه غواړي تاسو مگر چې غواړي الله چې رب دې د ټول عالم مطلب دا چې تاسو هرڅو دا تابع دي د مشیت د الله اول باتو تا پسله کې انابت پیدا شي چې زدا قران کریم ازدکم نو الله به ته ازدکی ښا الله به ته نصیب کی یو سره زما سوی دی عالم شي دی حافظ شي دی قاری شي لیکن د کور یو باسینا قاری ته نه کینه مرسه کې نه کینه ناصر قاری شي اصل عالم شي او کور کې نه عالم کی ښا
نه قاری کیږي الګي د ګډو سره وتړي بيزو سره وتړي نو د عالم کیږي حافظ کیږي نه قاری کیږي نه عالم کیږي نه وما تشاؤون الا يشاء الله رب العالمين فلا اقسم بالخنس الجوار الكنس هذه وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون او نه استاسو دا ملګری سلیونه ولقد رآه بالافق المبين او یقینا لدل دی پیغمبر جبرئیل علیہ السلام لرا په کنارو د اسمان ښکارا باندې وما هو على الغيب بظنين او نه دې په غیب باندې تهمتي او نه دې په غیب باندې بخل کونکه دې په غیب باندې عالم نه دې وما هو بقول الشيطان الرجيم او نه دا خبره د شیطان رټلی شوی فاین تذهبون تاسو چرته زی چرته تختای ان هو الا ذکر العالمین دا قران کریم خو نه دې مگر پند دې د پاره د عالم نو چې ته تخت نو تاسو نصیب کیږي لمن شاء منکم ان یستقیم دا چا لپاره چې غواړي تاسو نه چې هغه دې په سیده لار روان شي وما تشاؤون او نه غواړي تاسو الا یشاء الله مگر دا چې غواړي الله رب العالمین چې رب دې د ټول عالم الله رب عزت موږ قرآن سنت باندې عمل کول توفیق راکړي